نو هغه ما ته خبر وکړه او اقبال ته لیست شروع کړه چې سره یو آی یو ایکس دومره سټڈی او دومره زده کړه به تاسو چې کم دی په یونیورسيټي کې نه کړی. السلام علیکم, امید کوم تاسو ټول به خیر. نن نه ویډیو کې زه تاسو ته چې کم دی فری لانسینګ په باره کې خبر کوم چې فری لانسر وایسه تا او فری لانسینګ کیږي څنګه. صحیح شو, ټول نه ول چې کم دی زه تاسو ته په فری لانسینګ په باره کې خبر کوم چې فری لانسر وایسه تا. نو فری لانسر چې کم دی هغه فرسن چې هغه مطلب ڈفرنٹ جابس پر جابس باندې کار کوي. صحیح شو, ڈفرنٹ جابس باندې کار کوي, ڈفرنٹ کانٹریکٹس باندې کار کوي. نو هغه ته چې کم دی فری لانسر وایي د دې چې کوم دی بیا په دې غالي چې نو سپیسیفک ټایم نو کوم ملګری چې هغه د جاب نه تنګي نو هغه چې کوم دی دا فریلانسینګ چې کوم دی فیل چوز کی ولی چې پای کې چې کوم دی تا 9 to 5 کار کولی نو 9 to 5 ټایم بل نو آفیس مطلب تاسو چې کوم دی ورک فرام هوم ورک فرام اني وير تاسو دا کولای شئ. صحیح شو, نو د دې فریلانسینګ چې کوم دی نور هم ډیر زیات فائدې لري خو موږ چې کوم دی شارټ شارټ خبرې کوو دا ویډیو ډیر زیات وخت نه شي. صحیح ده, د دې پس چې کوم دی اغا فریلانسینګ کیږي څنګه نو ګوره موږ چې کوم دی زیات تر کوشش کوو چې را شارټ کټ اپنا ګوره شارټ کټ چرته هم اپنا وي. صحیح ده, کوشش کوئی کہ فرض کے ساتھ یو ڈریم دی ساتھ یو خواہش دی چې زیو سکل از د کم یو بهترین طریقې باندې چې کم دی یو کراس از یو پروفیشنل چې کم دی سکل از د کم نو دا غیر لپاره چې کم دی تاسو به چې کم دی یو بهترین پروفیشنل به اختیار وای نه چې شارټ کټ. صحیح شو, یا ډیر زیات چې کم دی زموږ سره د دنیا د ریپی نه غوځه بتاو چې کم دی د سکلز په اړه خبر وکم چې یرا په سکل په ترو تاسو څنګه فریلانسینګ کولای شي. صحیح شو, نو په دې کې ګوره د ټول نه اول به تاسو ته ما که تاسو بالکل د فریلانسینګ ته بالکل نه ویږي یا تاسو فریلانسینګ سره پیژنئ یا تاسو وایي چې یاره زه آنلاین پیسې وګټم. صحیح شو, نو په فرض کې وایي چې آنلاین پیسې وګټم نو څه سره سکل په درو به تاسو پیسې ګټئ. صحیح شو, په فرض کې تاسو سره سکل یې نو تاسو پیسې ګټئ. صحیح نه, ها وس سکل تاسو وایي چې سکل څه شی دی نو سکل به موږ څنګه زده کوو. د دې لپاره به کوم دی د سکل لپاره بتاسو دې چې چل کوی چې دې لپاره به کوم نه تاسو یو فیلډ چوز کوی. صحیح شو, فار ایگزامپل واز ات از ا فیلډ روم کور کلیر کوم چې فیلډ سس دې کوم کوم فیلډ تاسو چوز کولای شئ. بیک فار ایگزامپل زوم سره چې کوم دې یو آی یو ایکس دې. صحیح شو, یو آی یو ایکس زوم سره یو سکل دې بل چې کوم دې زوم سره ویډیو ایڈیٹنگ بیا چې کوم په ځینو سره ډیجیټل مارکیټینګ ډیولاپمنت ډیولاپمنت او ور سره چې کوم دی وردپریس اے آی ها اے آی فدی ګمرا جی. صحیح شو, نو دا چې کوم دی دا تاسو سره چې کوم دی سکلز دي. صحیح شو, اوس تاسو وایي چې را دې کې چې کوم دی زیو فیل چوز کوم نو ګوره ډیر زیات ملګری دي چې هغه سٹارټ اخلي هغه څنګه سٹارټ اخلي هغه یو شیز دلته وایي چې راځه په یو آی یو ایکس باندې کار کوم سبا وایي چې راځه په ډیولپمنٹ باندې کار کوم بیا بل سبا وایي چې راځه ډیولپمنٹ ډرام نه زه پورت پریس باندې کار کوم. نو دا چې کوم ملګری دي کنه دو یو ډیس هارد شي یو دو وای چې را ماته خو دا سیستم خو ډیر زیات کران شو یاره دا غوز څنګه چې کوم دی دا به عزیز د کوم او دا خو زنه شم کولای دا غي وجه درا چې دو صحیح طریقه چې کوم دی اغه نه یو نو کړی. صحیح شو, وزه تاسو چې کوم دی صحیح طریقه خیر چې صحیح طریقه څنګه راځي په فرض کې تاسو وای چې زه نه ویم او زه چې کوم دی په دې کې یو فیل چوز کوم نو هغه به څنګه چوز کوم نو ټول نه ول بز تاسو ته چې را دا ټول چې کوم فیلز دي کنه پدې کې تاسو ورواچو یا تاسو ریسرچ وکړئ کنه یوټیوب نه ریسرچ وکړئ ال دوی چې هاو ټو ارن منی یا ټاپ 10 انلاین سکل ټاپ 20 انلاین سکل. صحیح شو, نو تاسو به کوم دی اپډیټډ سکلز راشي. صحیح ده, پدې کې کوم دی تاسو چوز کړئ تاسو چوز کړئ چې یا فار ایگزامپل تاسو به کیدا چوز کړئ چې دا زما د ذهن باندې خراله. صحیح ده, نو تاسو به دې شل کوئ چې هر یو به فردن تاسو دا سټڈی کوئ سټڈی کوئ به څنګه یوټیوب کې سرچ کړئ یو آی یو ایکس کمپلیټ کورس
نو تاسو چې کوم دی د یو ای یو ایکس لا ون ویک ورکو چې ون ویک تاسو دی یو ای یو ایکس لا ورکو کنه صحیح شو نو زه ما چې تاسو به دومره هر څه زده کړئ دومره سټڈی او دومره زده کړه به تاسو چې کوم دی په یونیورسيټي کې نه کړی صحیح شو که زه نو یوټیوب دا یو ویک ورکو د یو ای یو ایکس بیا چې کوم دی د غشان ون ویک دیل ورکا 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 دا چې کوم دی دا ټول شارټیسټ پروسس دی صحیح شو دې ټول له تاسو ټایم ورکو دا غي نه فست په تاسو د چې کوم دی ائیډیا وشه چې یاره جوه یو ایکس ته وای ویډیو ایډیټینګ ته وای څنګه کیږي ډیجیټل مارکیټینګ ته وای دا چې کوم دی ډیولپمنټ ته وای بیا چې کوم دی ای آی نن سبا زمانه نه ای آی ته وای نو تاسو ته چې کوم دی خب بهترین ائیډیا وشي چې یاره زوس کم فیلډ مال چوز کول دي صحیح شو نو دا غي نه فست چې کوم دی تاسو یو ای ایکس چوز کو صحیح شو یو ای یو ایکس چې تاسو چوز کو نو درس وس درې نه پس چې کوم نه تاسو نه اخو ازه نه دی پازای بس یو ای ویکس وکوي تاسو به چې کوم نه د دې کی بالکل فرو لیول ته ځای صحیح شو دا فیل به چې کوم نه تاسو بیا دا پریدینا کدا تاسو پری خو دو بیا بل بیا بل بیا بل نو زار ته غره زوي ما واپس به چې کوم نه تاسو غ زیرو لیول ته راځي ځکه چې تاسو چې کوم دی یو فیل چې کوم دی دا تاسو چوز کوو نو ډیر زیات به سال لپاره خیزه کې ډیر فرضې وړو کې شان قصه ده ته کوم د شان زو ما په خپل باندې چې کوم دی کله به یو کورس کوو کله به بل کورس کوو کله به چې کوم دی ډیزاینینګ کوو کله به ډیولپمنت کوو کله به چې کوم دی مړه ورپریس یو شیز ما نه پاتې کړي نو زه یو ځل چې کوم دی زه کوډ راتلم نو هغه ټیم ما کار کوو به یو سفر هوسا نو صحیح پروسس باندې می کار نه کوله کاسي غپ نه کو نو ماته میا بوس کا کومه ته اقبال وته سکه نو ما وې زه خو بس ته شان چې کوم نه په ویکند کې سکه ما په ویکند کې کوم نه زه کورسز ګورم ډیفرنٹ کورسز ګورم نو هغه ماته خبر وکړه او اقبال ته لري شروع کا چې زه لو یو ار یو ایکس باندې چې کوم نه کار وکا او بیا ته ګورم نو خودش ته خبره چې کوم نه د هغه وخت نه دا تقریبا 2016-17 خبره ده ته شو چې هغه کم زمبوس هغه مونږ تکړه و نو خدای شته هغه خبره چې کوم نه مارا ټینګ رو ماینا د سر په یو ای یو ایکس کار کوم نو الحمدلله د یو ای یو ایکس په بدل کې الحمدلله ما ته ټیم میلاو شو ما ته کور میلاو شو ما ته چې کوم دی الحمدلله یو بهترین چې کوم دی لایف سټایل میلاو شو دا ولي چې ما ته قشې زرا ټینګ کو صحیح شو نو زه هم تاسو ته ریکمند کوم چې دا پروسس تاسو وکړي او ان شاء الله ان شاء الله دا به تاسو ډیر زیات هیلپ وکړي او ان شاء الله ان شاء الله امید ته خدای داله چې تاسو به چې کوم دی پروسس سٹارټ کړئ صحیح شو او کوم فرض کبیا هم د چا سره کوېشن یو بالکل مونږ ته اپروچ کولای شي مخامخ چې کوم دی تاسو ته ریفرای در کوو ان شاء الله او ان شاء الله نور ویډیوز به هم راځي نور چې کوم دی میټیریلز به هم راځي دا غي د فار چې کوم دی تاسو دا کوم چینل چې دا سبسکرایب کړئ او مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ السلام علیکم